هذاك فزر خالقه ها دا زجر تا كان بير يادوم كنا دا دير رسيدل بير دي ها او دا غب مزار كيو گټ پروت تي كنا اغه چ په ماشوم وای كنا نو ماشوم دس شي كنا سم بسرشي او ني زما يو راره دي اغه ته خدای تعالی بیمار دس بیمارو چې په ډاکټران نه خد نو دې به نه خوړا اوه چاغله مې وړ اخ گټ مې پیو و كنا وس مړه گټ مې دا کوي استاد از وی هم اقشان بیمار دی خوره نو لاړ بشو او غلب ای بوزو خبشی بس دغه سی پیر می لګی را زه خویم چې دغه سی کسی چې دی ول بوزو چرته خشی یارا رازا بس زه چې رازا الکه شرکیانو بیا چرته روان یې خیر خوده کنه ما شمو غیږی ته خیته ولې یرزی شانا په دې زوی می وچه ده سوره غونته پښوی ده الله دې دې ته الله سره خو کی دل تیرا ته رسیدلې پیر خولې ده دا غدی مزار ته بوزما چې لیک خشی یارا الکه ته ولادی مزار لی بوزای دا غشاده مزار ته بوزما غړی رسیدلې پیر ده مول خپل را وستیو اول به ډوډې نه غواړه وس ګټي خوري نو زم چې د دې داس بیم د قشان شي الکه په خپل مړلې غته زمونږ استاد ته دواګان ضرورت ده نو هغه بدل سه شي پاور کی الکه چپ شاده خپل دی په واک کی کا دا د الله ولیانو ګناګار بشي به تا ولاز دا منم چاغو دا الله ولیانو بزرگانو خخلکو واغو ته دا پته نه و چې زمنګ د مرغ نه باد با دا خلک زمنګ د قبرونو نه مزارونه جوړي او د قبر دا غټي په پزان پوری مګي مړې کبه ما دې یقین نه کړه د بالم نه ته پوسوکا دا خپا گاون کې بیا سټ دا غنه ته پوسوکا دا ګوټ خواستینه ته پوسوکا او کبه غو دې یقین نه کړه په دې لار دومره خلک زیو راځي د دوی نه په یو نه ته پوسوکا او دا ټول وسره الله پاک خکړلی دا ولادت دی خلکو په یقین دی کنه زکه خو الله خکې دودی په الله یقین وکي چې الله یې خکې او کنه خو دې وی خبري جواب راکا چې یقین خده که پیر خده پیر خده کنه ما دا خپل وراره په سمره ډاکټرانو ګرځولل خنه شو خو چې دا پیر له میرا وستو جوړوغ رمټ شو اول به ډوډې نه خوړه او وس چې نو ګټي مې زکه نشانه ته الله خبره بالکل ټیک ده پیر خده کنه ترا تم سګړ وډون تخکاری رازا ترا سرم لړشا چې پتا باندې دا غټي مټي وو چې تم خشه سګړ وډي غونتوي يرور زخه ټیک ټاک یما بالکل برابر یما تاسو تلې شئ تاسو دی الله فو یکینو نور بس سو یما چا چرته شو پټی ته زو کنه استاسیم چټیو ما کار بو رازا الکه د مردار بینه اوف دا مردار د لیکه پراته دا ته خلکو ته پته سونه تکلیفي چې دله خو سره کنه منده کنه له پای کې خخوله کنه اسیم تا کشیرا سره دا خراشه کنده ولا وکنه او خخه کا دا خلکو پراته دوا کوي کنه زیشانه بنده د دې مردار ننن یو کار واخله دا مردار په خپل پټی کې خخه کا او بیا دا خبره مشوره کا وای دا ډیر د کار پیر دی او بیا مخ کې ګوره چې نور سي یوس بابا دی چم کو کر زما سبا ودی بر چم ته بیا لشم ز سید د علاقه ټوله مشهور ک چې خلک ول عزیز سید رانی مانی به کیدا کنه د خلک وزن بر مگی سینا بیغه ماشه بیغه ماشه ته ز سید شو السلام علیکم ساجید سکه چرته زی ماشوم دی روان کړي دی وعلیکم السلام زیشانه د ماشوم ټیک نه دی دی ډاکټر لې بیا ما الکه ساجی ضرورا وس په ډاکټر لا بوزي نو 300 روپے بدنالی او تغل کې د نیو پیر مزار جوړ شوی دی اغه لې بوزا یو ګټ پیو ټیک ټاک پي کټیک نشو چې سبای بیا ډاکټر لا بوزا زیشانه دا خبر سانه مخکې ما د چا وکړه او ما یقین نکوم
زما دا ماشوم بو زما چې دا ګټ پیوم ک الله وسره کی دا خلک وای ډیر خلک وسره خشو دی او کنه ساجید زمون خبره د کانی کرخی نور خلکوم تللی خشوی دی وسره دالک بوزا خرابی کی دنا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شبیر روشه دروانی یرا یو ورورا په دې خپل میتر لاغله او ډاکټر له کوسه کما شبیر ډاکټر من 23 روپے دی دیشان دی پټی کې یو پیر قبر ښه دی اغه لاش 23 غټان بزن برومه کا مال غدا وسټه روغ رمټ به دیسی به دیسی تم ګرګه به ګرمه او نور چه نور چم خبرو ما اغه ټول دنیا را دی صحیح شو ایوبا الله دې خوشاله کا ډاکټر لتم جو نه بزما پرونه ته وکس ویلو وی دیسی قبر دینه ما نه منله خو چې تا دا خبر وکړه لاړ بشما کو الله مې سره خکی د خپل ډیر خراب کړم دی خپل زلالم بارز السلام علیکم السلام علیکم یارانو وعلیکم السلام څنګه یې شان اخی یله ک یارانو زموږ د پټی سره چې د پیر راغ نوې مزار جوړ شوی دی ما وسو منله رسیدلې پیر دې رسیدلې د کار دانه ده دقه کرخه باندې د سر کې خو ما غوځا تا ولوم چې پیر خره خو تا وینا یقین خره الک فصل خالقه پرون چې موږ ستاسو غوړې چې بوتله هم په سو کس وړوا سلور پسلور او دا هغه غړي بیا په خپل خبره روانه وا ټیک د ملګرو و زما ضروری کار دی او نه وخت کې ګره باندې خو سبا تاسو سره زما ضروری کار دی سار وختي بروزه وستن زلالم اسلام علیکم زازا سار به ګورو یرا تاولا چې ته به زما سره سبا سار وختي سکاري الک از په وسوره سیدما ته په ول ډیره غړې وړې په دې پیرانو پسې او سما خیال له سبا ته میلی ورځ ده سروې باغسته غواړي اوري او ته خیرات کوي او سحر وختي بزو زما خیال له د خپل ګناونو کفاره ادا کوي سبا خیرات ده جا ته دې پیر سره قبر لاغلو ما په دې خپل مې ډیر زیات دړو زو سه الله خکړم دا ګټانم چې ستاسو دې خپل وو ما چې خشه وسره الله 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 کدا ته پیر هغه نیمه مزار ده کنه تاسو یادو واو دا هغه پیر مزار ده چې ما شومان ول راولې کنه روغ رمټ شو سره او یو نیک شي ته په وګه راولې او بیا دې دې خپل له خو باندې دي او کدی یقین نه دا مشر ولم راغله ده دن ته پوس وکا یله کا مال 15 منټه ټایم راکې زتا ست دې پیر اصليت خېما خان ته سکه چې تا د 15 منټه ټایم درکا زه د پیر صاحب د قبر کنه ما چې په دې کې دن نسې دي چې دونه پتا سو یقین جوړ کړلې دا سقه مخل څړې دې په قبر باندې وس شروع وکړه د مونږ دې لره وستو یاره مکو لکا اے مکو ګونګاری ګل کا مکو ته باقیږي ګوره خبر اورو ته ګوره چې دا ست یلکا تا ولله دا اوس مردار نه ده ته سې کا که زما دا نظر کار نه کوي یلکا دا خو پر ښچا مردار ده دا د پیر صاحب مزار کې څه کوي دا د پیر صاحب قبر نه ده دا د مردار قبر ده دا ما خخ کړوا خو دې خلکو په یقین جوړ کړو الله پاک په شفا ورکولا ساز نه ماته پوس وکړو چې پیر خده که یقین خده تاسو وی چې پیر خده استاد د پاره ما دا مردار خخ کړه چې ما استاد د سترګې کولاو شي نو تاسو په یقین وکړو نو تاسو سره الله پاک خکړي تاسو په الله یقین وکړي نو الله به وکړي یا الله زما تاسو پاستا غفار توبه ده یا الله په پیران میران به نور یقین نکوم ستا په درون ذات په یقین کوم یا الله زما تاسو پاستا غفار توبه ده مرګرو ستاسو دا خبره صحیح ده چې موږ دا الله نه یقین کړ کړ دے په دې مردارو او په دې قبرونو او په پیرانو پسې ګرځو موږ وای دوخه کول کوي دوخه کول نشي کولای دوخه ځان محتاج دي خه کول ور ذات خو سیب یو الله دی چې دا غسر خون کوي دا غنه خیر غواړي نور ته په بو بسو او یا الله موږ ته دا معافي وکي موږ ته دا ګناه معاف کړي یا الله الله